پیش کړو. نو دلته په دې وطن کې لکه هر سړي ته موقع میلاو شو، اختیار میلاو شو، اقتدار میلاو شو، هر سړي ته خپل سترنث مطابق هغه خپل تعداد مطابق هغه ته خپل یو چیز میلاو شو. خو لکه د هغې باوجود زموږ مسایل نور زیاتېږي. نو بیا حل څه دی؟ هر سړی دا وایي چې زه ټیک دا بل غلط، دغه چور دا چور. موږ دا وایو چې یو خو یو بل ته چور ویل، په یو بل باندې کې الزامات لګول، دا د اسلامي اخلاقیاتو خلاف دی. که چا مال پکې یو خبر یې هغه د عدالت ته لاړ شي او عدالت دې فیصله وکړي او عدالت هغه ته سزا ورکړي او هغه ته پیغور ورکول، چې پښتو کې پیغور وایي او موږ ته په اردو کې طعنه وایي، لکه دا هم د اسلامي اخلاقیاتو خلاف دی. په دې سټیج ودرېدل او یو بل ته چور ډاکو، لکه موږ په اسلام کې دا دي چې ولا تنابزوا بالالقاب، نبی علیه الصلاه والسلام یو بل دوران نومونه مه وایي. او زما لیډر په دې چې ولاړي یو ته لکه یو غلط نوم وایي، بل ته بل غلط نوم وایي، دا ګناه کبیره ده. او یو صحابي رسول چې کله دا آیت دا واورېدو، لکه نور ډېر داسې واقعات دي بهر سیرت حوالې سره، په هغه تفصیل کې زه نه ځم، خو لکه په کبایرو کې دلته یو سړی ولاړي او هغه وایي یاره زه به د قوم اصلاح کوم او زه به داسې کوم زه به داسې کوم، چې یو سړی زموږ د ایمان او د اسلام مطابق لکه هغه بنیادي انساني او اسلامي اخلاقیاتو پروا نه کوي، هغه نه فالو کوي، د هغې خیال نه ساتي، نو څنګه به دلته یو اسلامي تبدیلي راځي؟ د دې وجې نه زما محترم ورونو زه دا عرض کوم چې زموږ سره دا خو تجزیه شوه، دا یو تشخیص دی، په ډېره تفصیلي خبره کېدی شي، خو دا زموږ ماضي ده او د ماضي دا زموږ سبق دی چې د اوسه پورې یو سیاسي لیډرشپ، یو چې دی نو یو سیاسي لیډر هم داسې دی چې هغه 15 کاله په دې جمهوریت کې هغه وزارت عظما هغه دور پوره کړ. تقاضا خدا له دومره برداشت خو زموږ په خلکو کې پکار و چې یاره جمهوري نظام یا ټیک یا څه یا غلط، خو چې تاسو په دې باندې کې ځان متفق کړئ نو پکار دا ده چې موږ د هغې نه پس چې چاته قوم موقع ورکړي د 15 کالو لپاره، نو د 15 کالو لپاره برداشت وکړه، صبر وکړه، موقع ورکړه، او د هغې نه پس چې بیا موقع راشي لاړ شه، وکیل کې خبره وکړه چې بهي ستا دا ضابطه وه ته په دې کې غلط شو، او زما سره دا په دې ځای کې خلکو دوکانونه لګولي، تاسو چاته لیدلي دي لکه چې تاسو دا ویلي چې زما دا سودا خو ښه ده، خو د دې بل سړي دا غلطه ده، د بل سړي غلطه ده، ستا والد صاحب ډېر وښه دوکاندار دی، هغه سړي ته وایي زما سره ډېر ښایسته غوړي دي، زما سره ډېر ښایسته چیني دي، ډېر مزېدار راشه دا شی دی، خو دا به یې نه ویلي چې زما دا ګاونډي چې دی نو د دا بلکل زیږ دي، دا خو چور دی، دا فلانې دی. نو دا سیاست هم پکار ده ستا سره کوم څیز پیش دی خلکو ته پیش کړه، موجود دی رسره، خو په نورو باندې لعن طعن الزامات دا د نبي علیه الصلاه والسلام د تعلیماتو خلاف. زموږ سره متبادل سره متبادل موږ دا وایو چې ويعلمهم الكتاب والحکمة ويزکیهم، دا چې دی دا آیات بلول د دې قوم اصلاح کول دي، دا ایجوکیټ کول پکار دي، په دې کې یو پوهه پیدا کول پکار دي، په دې دین او په اسلام باندې پوهه کول پکار دي، په دې معاشرت باندې پوهه کول پکار دي، نبی علیه الصلاه والسلام په اخلاق پیدا کول پکار دي. نو چې کله یو سړی پوهه او تر هغه خواته ورځي او هغه خپل ایجنډا کې دی، د هغې نه پس هغه یو فیصله کولی شي. خو زموږ خلک د هوا په رخ روان دي، د جذباتو په یو لهر کې روان دي، او چې چاته کوم سړی ښه ښکاري رښتیا وایي یا دروغ وایي، خو د هغه الفاظو ته داسې ښکاري لکه د قرآن د منځ نه چې ویلي او په هغه پسې ورپسې. د دې وجې نه موږ د قوم قیادت ته دا درخواست دی چې تاسو د قوم د تعلیم انتظام وکړئ، تاسو په قوم کې د اسلامي تعلیماتو او د اخلاقیاتو د عام کولو او د هغې د تفهیم اهتمام وکړئ، او د هغې خپل ځان عملي یو ماډل پیش کړئ. نو اله بس تاسو په دې وینا کې، ستاسو په دې قیادت او سیادت کې، ستاسو په دې اخلاص کې بیا الله تعالی برکت اچوي. او که موږ په ایمان راوړی لا اله الا الله محمد رسول الله، خو زما بنیادي عقاید، زما نظریات، زما افکار، زما ټول ژوند او اعمال او طریقه او سلیقه او اسلوب او منهج د هغې خلاف وي، نو په هغه طریقه باندې په دې ملک کې اسلام نشو راوستلی. زه په آخر کې ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم. د دې ادارې مختصر رپورټ تاسو ته وړم چې تاسو دلته موږ ته یو ماشوم او یو بچی راولېږئ، نو د هغه سره زمونږ دلته ابتدایي طور ملاقات او د دې سره سره د هغه د سبقونو او د تربیت څه طریقه کاري او څه کردار. نو لکه څنګه چې د دکاندار سره په دکان کې مختلف شیزونه پراته او چې کله یو ګاهک راشي نو هغې تلې ته ورته دا ټماټر دي، دا آلو دي، دا پیاز دي. دغه شان چې موږ ته یو نوجوان راشي، یو طالب العلم او یو کشر راشي، نو زه به ذاتي خود په خپله که هغه په بناتو کې او که هغه په بنینو هلکانو کې، نو هغه لاول وتلم چې یاره دا ماشوم د کمې پایې دی، زموږ سره دلته قاعده لاول ووایي، ناظره لاول ووایي، دغه شان زموږ سره حفظ لاول وکړي، که کتاب لاول ووایي، که آیا دی زموږ سره په نور
سو امور کې شي چلیدلې موږ ته لینګویج شروع کو دته دغه شانتي نصاب شروع کو نو لاول سره دغه ابتدایي تور جایزه وایي چې دا ماشوم زموږ سره په کوم سټپ کې چلیدې شي بیا د دې نه پس دغه نوجوان سره مختصر شانې امتحان هم داسې واخلو چې آیا د راغلي د ابتدایي تور د کلمې اهتمام ورته وکړو چې یاره د کلمې یاد دي کنه دي یاد دغه شانتي د جنازې ته پوښتنه وکړو چې جنازه ورته یاد ده کنه ده یاد دغه شانتي د مونږ ته پوښتنه وکړو چې مونږ درته یاد دی کنه ده یاد د دې نه پس بیا راشو او دا ماشوم زموږ سره هفتوار یا دغه شانتي په میاشت کې مختلف اکټیویټي نو د دې لپاره موږ 15 استادان نیولې دي چې کوم ماشوم زموږ سره راځي نو هغه ول دي 15 استادانو سره منسلک دي روان میاشت یا نیمه میاشت پس به د خیره سمون په قرآن او په تفسیر کې یو ټیسټ دو چې د قرآن آیاتونه څومره دي مکی سورتونه څومره دي مدني سورتونه څومره دي نو په هغه کې به ان شاء الله د مرکز رحمت للعالمین د ټیم په مشاورت سره یا به د کتاب اعلان کوو یا به د موټرسایکل اعلان کوو یا به د یو څیز اعلان کوو چې د څه مشوره مشوره نو تاسو د هغې لپاره تیار او تابعدار اوسئ زه په اخر کې ستاسو شکریه ادا کوم